أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما دا عزت او دا قدر ور سید خالق دا امید صاحب عاشق علی لالا سید عظیم دار محمد یار غلام محمد شہاب صاحب لیکت علی خان پیدا محمد ناساپا اور ڈاکٹر افتخار حسین شاہ سرا افضل لالا زما راغلی ټول دوستان تاسو ته زړه د کومینا هرکلی وایي مینه والو تاسو ته پته ده چې زه هر کال په 14 اګست باندې پروګرام کوم خو د محرم په احترام کې ما دا 14 اګست پروګرام ونه کړو کینسل مې کړو زما لپاره د فخر خبره دا ده چې ما سره الحمدلله زموږ په دې موجوده دور کې زموږ یو داسې شخصیت ناسته چې هغه پوره اکیډمي دي دا څومره همتي دي خو د پروګرام شروع کېدو نه مخکې چې تفصیل سره راشم نو تلاوت کلام پاک لپاره سید عظیم دار صاحب ته خوښ کوم چې تلاوت کلام پاک أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب صدق الله العظيم جزاكم الله نوالو اوس به مونږ د دې پروګرام برخه د آغاز د خپل قومي ترانې سره کوو او تاسو ټول ته پاتې تاسو په احترام ودرېږئ قومي ترانه مینوالو ما ته ژوندي خلک پکار دي د لاسونو پکار پکار دی پیسې نه دي ډېر سره لغونټې انرژیټیک سړي کې پیدا کېږي انرژي مینوالو د پروګرام آغاز کوم په 1936 کې په بازدرا پایان کې ملکنډ کې زموږ یو ښکلی ماشومه د دو په سید ګرانه کې په سیدانو په کورنۍ کې چې نوم یې اوس خالد داد امید سید پریمری تعلیم خو هغه دی وکړو د کرمپورې نه هغې نه پس پریمری نه پس دی پېښور ته رشیف شورالت او اسلامیا سکول پېښور چې کوم اوس موجوده په نمبر 3 باندې ده د هغه دینې میټریک وکړو میټریک سره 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 امید صاحب په آډیټ ڈپارٹمنٹ کی نوکر شو ملازمت اختار کو عہدے سر د خپل تعلیم سلسلہ ہم جاری ساتھی عہدہ تھے پا ماسٹر دا ماسٹر نفس امید سے پا 1963 کی دا ریڈیو او بے ریڈیو سر سر دا ٹی وی دا سفر ہم جاری دا شاندئی دا مزدور دفار یو گانا ہولی کلا چھ مزدور دا دے وطن یو لے بار چکم یو او ڈے رہیٹ شی ہوا پا 1978 کی حمید سے دا پشتو کمیڈی سیریل دروغ رشتے اولی کلو لائی اینڈ ٹرو دروغ رشتے چھ دائی اولی کلو نو دا یو اعزاز دائی تا چھ یو خدا فس سیریلو از رائٹر دیم داو چھ دا یو کال چلی دلو دا کال لپس بوم داو چلی دو او دا غیر سا کردارو نزازی بادام گل سنگی پارس او پیستالب نو سنگی پارس بچون کی راڈونا گول او فیصلہ د کلی یو خان کو ساده غونته نو هغه سره یو شاګرد چې بادام ګلو ناګه کې تکیا کلام داوا چې هغه څه خبر او کنو فیصلہ بوته وی چې هغه ټیک د سنگي پارس هغه خبر د حساب ده نو دی بادام ګل بوته وی چې پښ پکې وایا د دې پلیری غاړي په ټې بخرس دا سي
سره سره د یو بل اردو کې ډیر خناول لاډ لیرالو په مارکیټ کې دا ترانه شوی د ریډیو د لپاره سکیچز دی زما بسوي نور به ز لما خو دومره بساد نشته ښه دې سره سره د امید صاحب دوه فلمونه اوربل او مغرور کوم چې د پښتو د فلم انډستری کې د بنیاد کې خو دپاره اوربل نوم کافي و 88 هفتې هغه چا لیدلی وم دغه شان د امید صاحب د شاعرۍ کتابونه هم شته ورسره د نظمونه شته د توکو ښکلا شته خو که د امید صاحب په شخصیت باندې زه خبرې کول شروع کړم نو دې کې به پوره میشو لګي خو بیا هم ختم نه شي یو داسې ځلان دستورې ده خو د بدقسمتۍ نه زه دلته دا ویل غواړم چې آخر کیوں جس نے 1963 سے شروع ہو کر میں اردو میں کہہ رہا ہوں آخر اس بندے میں کیا کمی تھی کیا کمی تھی ان بندوں میں عاشق خلیل اعلیٰ میں اوس میں اور غلام محمود شاہاب میں جن کو ابھی تک ہمارا ایک اور سنگر وگما بی بی اس میں کیا کمی تھی کہ اس کو ابھی تک پرائیڈ آف پرفارمنس کیوں نہیں ملا اس کا کام یا جو پرائیڈ آف پرفارمنس کے لیے چاہیے وہ جو ریکوائرمنٹ ہے شاید وہ امید صاحب پورا نہ کر سکے میں جمال آرٹ کونسل کی طرف سے امید صاحب کو لائف اچیو ایوارڈ اس کے ساتھ جو میری بساط ہے میں اس کے میں یہاں پہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ میں کر سے ڈپارٹمنٹ والوں سے پوچھتا ہوں کہ آخر آپ لوگوں کو کون سے لوگ چاہیے جو آپ آگے بیچ کے اس کو پرائیڈ آف پرفارمنس ملے یا یہ ضروری ہے کہ پشتوں کا جو آرٹسٹ اللہ نہ کرے وہ فوت ہو جائے تو بعد از مرگ آپ اس کو ایوارڈ دے یہاں پہ کس چیز کی کمی ہے پلیئر ہے رائٹر ہے ایکٹر ہے نیوز والے ہیں ایسے صحابی ہے کہ انہوں نے اپنی جان پر کھیل کر محمد یاد جیسا صحابی لیکن آج تک اس کو کچھ نہیں ملا آخر سے یہ ستیلی ماں جیسا سلوک کب تک ہوتا رہے گا میں کل سے ڈیوارڈ والوں کو وارننگ کرتا ہوں کہ میں احتجاج کروں گا پریس کلب کے سامنے کروں گا کہ آپ ہمارے ان جو لیجنڈ ہیں اس کو اس کا حقوق دیا جائے میں شروعات ہی کرتا ہوں امید صاحب سے کہ پہلے اس کو ایوارڈ دیتا ہوں اس ایوارڈ کے لیے غلام محمود شاہاب صاحب عظیم داد صاحب اور ڈاکٹر صاحب آئے اور امید صاحب کو ٹوپی پہنائے اور ایوارڈ بھی دے آپ لوگوں کی بھرپور تعریف آپ کی بھرپور تالیاں مجھے کھڑے ہو کر تالیاں ڈالے یار پہلاڑی لا سنا ہوئی تھی نہ تھا پتہ لگی کہ ماں سے کڑی دی لیجنڈ ہے ماں پتی وطن کی سر لڑی سردار خبر یہ پتی وطن کی سر لڑی سردار قسم پختون خاطر خوشحال آباد لری اور بے ددا سی خستہ بچو پلار دا کہ الحمد للہ یو بل عظیم لا چیمبر ہم دا اگے سارا سارا دے ٹائم کی دادا کے پی کے نیپ سارا وابستہ دا اللہ دی دی خوشحال آباد دا دی دا خانہ دا I
am the Hari Nari Biji Pande Gazru Nami Hadukki Bita Khaura Dasaura Mi Badande Dasaura Mi Badande Dasaura Mi Badande Pakistan Cha Cha Pakistan Pakistan Cha Cha Pakistan Pakistan Zindabad تاسو د موجوده یې ساز ما د پکاره چې تاسو ما سره ناشتی په دې کې به د مونږ نوي ینګ کول رایټران دي چې دا مومن ناصافه فیکترم دا ما سره شل کاله تور کړو داسې د مونږ لیکت لالا د وکیلی کاون صاحب مونږ سره پرزیډنټ بابی بیبار د الله پاک دی لسیت ورکي دې سره د مونږ سره عابد د کیمرمین د ایډیټر د هغه هم د مونږ سره محمد ایاد د جینین نه راغلی ده تاسې مریاض صاحب راغلی ده مونږ سره ایډیټر د اسټیل فوټوګرافر ده پروګرام بدلون جاری ده چې امجد کمال له وکاله سره ده دې سره سره زمونږ افضل لاله ساوند انجینر و سره سره زمونږ په کیمرې باندې چې زما کمرو ښه دی لاړ ده ساجد خان ساجد جانجیب خان ما سره ده په دې کیمرې باندې د دې ما سره ټول نن ټیک دي سو لا چې کیمرا اوډیو سانګ باندې ګوز کریډټ ټو ساجد خان هغه سره زمونږ زما د کلی بایخان هم ناست او سره سره زمونږ د رموټ نیوز بیروچیف د هغې بانی چې دا نصیر اباجي صاحب هم ناست او سره زما نور کوم ملګري چې راغلي دي تاسو ټول ته سرفراز جانان صاحب زمونږ کیمرامین کمیډین اداکار دا ټول زما د پروګرام ښکلا ده ما سره ناست زه پروګرام مخکې چلول غواړم زه اوس د تاسو ټولو لاسونو په پراکا کې اشیق خلیل لالا روان د غیتا ایوارډ ورکړو اشیق خلیل لالا ته لیکت صاحب راځي او سره به خپشی بیگم جعفری دی اللہ پاکو بس نو وطن چې مور بیس بار خلکو له لګې کوم دل تر پته یو کمک له شیر علی نو دا پدی خپوی آیو زبردست زمو سیریل گوز ٹو کریڈٹ عاشق علی لاسینا دا پیشې لیا سره واقعا کې ملازم ده ماشاءالله یو بچی پولیس کې ده او سره سره دا ایکټر سره یو ښه انسان ده زما خپل دوستان دي مشران دي بلکې مشران دي ښه ټرم دي چې دی کوم غلطي نو دوه پکې روانې اوس زمونږ درېمې واډ مونږ چونکې زما بابی بیماره ده وږما بیبي تاسو ته خو پته چې په درګونو خو صرف د هغې د کیسټ البم دي دا یو ریکارډ ده که ګینس بک کې دا ډونډې کلی کېدو نو د وږمې بیبي غوښې ریډیو هغې نه ده پرېښې فلم هغې نه ده پرېښې سټیج هغې نه ده پرېښې داسې یو فیل نه ده هلته هغه الراؤنډر نه وي چې بالنګ او فیلډنګ او ورسره هر څه بدقسمتۍ نه ده بده مرغه مامس نشته ځکه نشته چې د وږمې بیبي اپلوی نشته دی چې څه غواړي هغه کوي نه د پښتو ثقافت پورې خندا نه کوي دا کوم خلک چې ناست دي دا هیره ده ګولډن هیره ځکه نن دلته ناست زما پښتو پورې چې چا خندا کړي دی دی واړو نو زه ستاسو لاسونو په پړکا کې روانم لیکت لالا سره چې او لیکت لالا ته ایوارډ زمونږ اشیق خلیل لالا وایي لیکت لالا
لیکن لا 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 وانت خبري فور واري کوئی مستری مشی ټول بخیر راغی جو ورکا شان دې سړی دا خبرو حق نه لرم دا خریدار دې شه ناسي اول نمبر خو دې جمال عمر سره کوم بار کیو چې دا لک ملګری دا وونه خو دې موږ ټول دا نه غټو سر دې را کده دا پروګرام نه ورنځ کړي نو موږ نه خریدار دې شه چتلې لکه سوچ خبره ده فکر خبره ده غري زمانہ تیر شو خبرې بدرې دي او جمال سے کې کومه خبرې وې د پرایډ اف پرفارمر دا ته صدارتي اوارد هغه دې دې څه تفصیل په بدرې خبرو کې یو او بل هغه خبره ده چې مونږ کله شوګانې کولې دې سیټ باندې یو اکټر راغلی چې دا اکټر شو خو دې اکټر نه شو زه الټا پروډوسر شو زما پهل ډرامه مال هغه د ویسې کې کلی و هغه ټیم زه یم ما واده نو کړو د ډرامې مو د واده پارپا او د دې جی دا په 1992 کې پنځه کال کې کړی و په هغه ټیم با لوکل ډرامه چې چاکور ناغو دی یې روزنه چا بیا نه شو کولای شي چې ناس دی او مر سي ناس دی مالګا سي ناس دی او دې د مونږ رایټر او خارګا د مې سي مال ډرامه دی کړی و د واده پار ما او دې خپل راوین دی 38 سال شو دا هغه ډرامې په بدولت باندې ما بزاده خود خپل ایز پروډوسر دې سکرین په شو باندې شو دې سمول کو ټو ور کړی سلی ریش مل کو کې ما کنسل وړه لا پاتې ماشاالله واه هیو پښتون بچي ولاړی چې په دوبه امارات کې زما ریکارډ 318 کنسل مال پښتو د جری کړو او دا پښتو په صادر کې متن نه کړو ابې دا ټیک شو دي اوس راځو پرایډ اف پرفارمر خبرې لا جمال سے وہی چې خالق داد امید سے خالق داد امید سے بیر سینئر لکزا کالج رضوان روارت دا فلک سلو شي دا خبر ډیر ضروری ده دا کوم ناس ملګری په دلته په کې نیوز والا ناس ما ویل په کم سے کم د خبرې علم وي زو ور کوټ یا کوم زلمه اوم د سیکنډ ایئر سټوډنټ اوم چې ما په اشتراک کې ډرامې کولې او خالق داد امید سے زمال پہله ډرامې ریټر او د واده دارمان دا وینم د وګمیری ما سره دین 28 سال وروسته زما پدې کا کې دا ٹھیک دی زما په شو د اس کې ډیر وی تعلق پدې می تعلق دی چې زه یو ورتا شم چې پروډوسر یم خو ما ډیر وی وی لا سچولې د پنجابیانو فلکې می مچولې دي زه واحد پښتون یم چې ما په الحمرا ډټوریم کې هم کنسړې غړي دي زه واحد پښتون ولاړ یم په پښتونخوا کې په خیبر پښتونخوا کې چې ما دا سلور وانو سبو ڈیلیگیشن مجھے تکڑے دیو پچھے نا بیجنگ کے مادی سکس ایشین آرٹ پر سکیور کے پروگرام رازو بجی اس پر وڑی دا پرائیڈ آر پرپامر خبر ہے پرائیڈ آر پرپامر نا وڈ ملا ملا بھی نا خالق دا بیت نا ملا بھی نا دے داخل تما ساتھی او دی کی دا دینا زان ریزین ختم دیکھ دا گئے مین وچو ہاتھ سیدی اگر دیزا پویا پینزو پیرے سا کالی نا دیتا لے پروس کالی تا لے پروس کالی پوری پینزو پیرے پرائیڈ آر پرپامر دوت میلے گلے شوئے د پرایډ اوف مامر د پاره چې کني سه وو ناشته او خالق داسه وو ناشته یو فایل جوړیږي چې هغه یو فایل دی او هغه پینځه سروې فایل جوړي پینځه سروې فایل دی یو غریب سره پینځه سروې پانو نه په د سټیډو باسي پینځه سروې ته سویان لګي دا هغه کاپیانې تیاری ارس کې دا غریب سره په 3-4000 روپے خرچ را دا ستا کلچر ډپارټمنټ نه ویلا مت پر ایونت دا وته کې دا ودی له دوه ته دی بیا وجه سره دی وای دي بس هماره میټینګ ته هو گیا چیف سیکریٹری ناستے دا کے پی کے گورنمنٹ نمائندہ لائک زیادہ لائک سے ہم ناستے آگا تھا اس کا پہلے ہم نہیں آگا پر ایک کمیٹے کے دے دا کے پی کے گورنمنٹ دا طرف آج کم نمائندہ ناسی نو آگا لائک زیادہ لائک سے تھے دا مونڈے خمر کرے دے چیف سیکریٹری ناسی دا اخیری ہو میٹنگ کی گئی دا کیسی بیا وہ پنجاب کے پیسہ لگی گئی پنجابے سو کے جو پختون پیسہ لگے اسلام آباد کی جو کم سیدھے ناستے یا بلوچے ناستے دا غلطا سر کار نشتا کارم آغا فائنل لے جو دلتنا کیس لارو اوکے دا بدر کو دلتنا کیس لارو عظم خان ناستے جی مخی دلتا چیف سیکٹری ہو اگر نا مخی کلچر سیکٹری ہو پوز دا عمران خان سیب سیکٹری دے میٹنگ گی گی پا میٹنگ گی عباسی نی کو سبزے سے بلوم نشتا دا یا بیلہ کٹگیری دا دا ادب او دا شاعرے یا بیلہ کٹگیری دا سر دسے بارا دا دا سنگر یا بیلہ خبر دا دلتا جی دلی ایوارڈ کی 15 لاکھ روپے ملا لی پا تم کے امتیاز کی 3 لاکھ ملا لی اور پی پی ایوارڈ کی 15 لاکھ روپے ملا لی دلی پنڈ پہلے ہو سی پنڈ پہلے ہو دی جون کی جی سنگھ بجو کوشی دلی پنڈ ہو سی جی پاکستان کے بعد دانا خلقوں تم کی ایوارڈ ورکا ہو گی دلی فیڈرل گورنمنٹ دا پہ سلو گی راضی دیلا چی تاسو بھائی لس کسان را گئی اس لس کسان سو بدر گئی لس کسان والا آگا خلق ور گئی چاہیے تو بنگلہ ملا ہوگا
دفتر کې سیمې لوري د کور د بجلی بل نشته گاڑی شته په کور کې ټوکران شته دلته شته د هغه طرفه په لګون دي وګ دا هغه د تودې سینې نه نه دی خبر هغه د فنکو خالق دا دومي سیمې څخه خبر دی ته پوسټ نن د کلچر ډپارټمنټ کې وګي زما وګملاړه نشته راحال کې یو خبر اوال چې تا نو یو کلرک وته وای چې دې شنه اپلیکار راکا هغه دې وای نو په خپل شنه اپلیکار یو وګمه وینم دې وسوري ته پانه پیږي چې ما نه پیږي نو په تاسو کوم چې تا کلچر ډپارټمنټ کې راځي شنه اپلیکار راوي سره جوړ کوی ته مالې نو ما وځي مې موټ خان ټلیفون وکړو ما دې یو کتا وګمه لیونه چې ونه دا په پروګرام کې پریګوز دلاو مې دې ستایل ته کوم کلرک یې نو له وخت به ځکې نو لوم کړ چې زه ټول پیجن خالق دا پیجن خیر محمد پیجن عاشق علی پیجن جمال عمر پیجن تا چې کوم کلرک یې نو لري چې ته به هغه ګریجویشن کړې دې نو ما هم دلته ګریجویشن کړې دې عاشق علی خان ډپارټمنټ کې دې عاشق علی هو دا نو کړې خو زما ډیر کسان ډیر نو ورغټ تعلیم افتري دا غوړي نه دي کې نو لې په کلچر کې دا غا څوک نه کېني نو هغه پیجن نه نو چې خالق دا څوک نه پیجن خالق دا دوی سره به ورډ کم دي نو ورګي چې څوک ورمنه پیجن ورمه له به ورډ سره ورګي نو هغه ورډ کې دی باسي سم ان شو پروس کال یې باسي سم ته ملو شو سګالې دي تاسو مال ټول وای چې وګ مسینیر دا انو خیال سینیر دی خالق دا دوی سره سینیر دی عاشق علی سینیر دی که شه شوکت محمود سندرګاړې سینیر دی یو کس مال وای څوک سینیر دی امید سم دا وګ مبي بي دا دا لکاش شوکت محمود پرونه بچی دی چې نه ځان سه مال یو میسج رولې کړو ما سره شکن هغه ماته کوم میسج کلی کړو شاعر دی ادبی شاعر دی رمات وی لیاقت خان کوم مولا ک قاضی دی چې په کوڅه کې ني نو پنالتی دی دا دا غلا میټینګ هغه پرې خوسته دی لایک دا سه یو کوم سره دی پاسې دی لته دی زه دلی خبره نه خبره دی لایک دا خریدا د دې سه منتل دی د ور بیو تل دی خو چې کومه بار شپارس دی اعظم خان نه ست اعظم خان له ټلیفون شي چې وای شوکت محمود هوګه جی وخت ما سو دوه خان هغه اعظم خان خریدا د دې سه پیډه دی او وخت ما سه پیډه دی وزګانه خبرې دي په ځانه او پندوس کال په کې د پنجاب ولین څور کال او وړه بارام کې نه دا جمال د پاره ډېر لږ یو بل کوي دا څنګه کې واه چې نو دا مينوالو د لیکه د لید یوسف دای خبرې په تاسو ورې دي چې دلته په کمیټې کې د بس قسمتې نه هغه خلک دي نه چې هغه د مونږ دینه وقف نه دي ای چې د ټیګي کتلې نه نو هغه سه و میسه و پیژنې اشک لالا و پیژنې او مبي و بي پیدا و سو پیژنې دا د مونږ انو چې کوم کې مرمه نه نه دې دې سره اوس مونږ ورو دې مرګرو ته ورو مونږ سره کیمرمن دا سرفراز جانا کمیډین اکټر وادونه به موږ ته څنګه په خبره سره سوسایټي کې چې دا غیر په دای نامینیشن به نه کټګری کې دای دای وارد دی په سرفراز جانا لازم نو پراګ لاسونو په پرکا کې کوي لیډر محمد عابد لاسونو پرکا مرګره رانو زماده آج ډېر په ساتي دا ریزر نعمت صدا چلے وای ما ورې ځوان راته چې تاسو په لاس نه یو ډول کاری کې د سلاوی په تاسو مبارک لا دې په کار ریزر نعمت نسیرا با نسیرا با لا دې په کار مرګرو دینین سره وابسته زما خمرګری محمد ایاب زما په دا ورکوټه واټه دا تاسو په ډوګو مې وړي چې اسکر در در کوم وخت مې نیته دا په اسکر قبول کړ محمد ایاب سبحان سبحان سبحان
تاسو ډیر مینوالو زمان د ریډیو پاکستان سیریل پروڈیوسر اکرام الله مروه صاحب په دې دومره مصروف ژوند کې ټایم وکړو موږ لپاره رالو هرکلی او ستاسو د لاسونو پلاکا مروه صاحب ډېر ښایسته انسان ده الله پاکي خوشحال لري زموږ په یو کال باندې رالو دا زموږ لپاره آنر ده اعزاز ده خو هم زه ستاسو د دې مشرانو په دعوه کې ورته دا وکړه کوم پیرا کې خپلې واړو اکرام الله مروه صاحب ستاسو لاسونو په پلاکا پروگرام ته چې تاسو راغلي یو دار ونه کړو په خپل ماته او زما دا تاسو دومره عزت وکړو
حاضر هغه فادي صاحب اوس پاتې چې موږ له پاکستان سره د کې کټو تاسو کول راځو پاکستان زنده باد I'm gonna go get some more.
Pakistan, Zindabad!